بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو د فیسبوک نه به ویډیو څنګه ډاونلوډ همدارنګه فیسبوک سټوري چې کوم ده سټوري به څنګه ډاونلوډ زیاتره سټوریانې وي ستاسې هغه ویډیو خوښه شي یا عکس وي نو ډاونلوډیږي نه نو ډاونلوډ کولو ډیره اسانه طریقه به انشاءالله درته وښیم. لومړی خو به تاسې راشئ خپل موبایل کې چې کوم دی هغه به ویډمیټ اپلیکیشن انسټال کړئ. لینک به زه تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې واچوم، هغې نه به تاسو یې ډاونلوډ کړئ. بیا به راشئ خپل فیسبوک نه غواړئ چې ډاونلوډ کړئ نو فیسبوک اپلیکیشن به اوپن کړئ. چې اوپن مو کړئ ګورئ دغه ویډیو ده، دا ویډیو ده، دا زه غواړم چې ډاونلوډ کړم. نو تاسې چې کله هم ډاونلوډ کوئ دلته به راشئ ویډمیټ باندې ډاونلوډو، خو تاسې به راشئ په دې شیر بټن باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په شیر باندې کلیک وکړو بیا به دې کې دې خوا ته تاسې راشئ، دلته به په څه باندې کلیک وکړئ، آپشن یې ورکړی مور. تاسې وګورئ دغه مور آپشن باندې به کلیک وکړئ. دې باندې مو چې کلیک وکړو اوس به تاسې ته راشي ویډمیټ به پیدا کړئ. دلته تاسې به پیدا کړئ شئ ویډمیټ، دلته به کلیک کړئ، را به شئ د ویډمیټ باندې به کلیک وکړئ. په دې مو چې کلیک وکړو تاسو ته به اوس خپله ویډمیټ اپلیکیشن اوپن شي او دا ویډیو به هلته لوډ شي. لږ انتظار به ورته وکړئ تر څو چې دا ویډیو لوډ شي. کله چې نیټ تیز وي دا زر لوډ کېږي او که نیټ کمزوری وي بیا زره نه لوډ کېږي. ګوره ویډیو دلته راغله. اوس به تاسې داسې کار وکړئ چې دلته به راشئ په څه به کلیک وکړئ، په دغه ډاونلوډ چې کوم آیکن دی په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. په دې مو چې کلیک وکړو دلته ګورئ اوس فعلا موږ ته د ویډیو ټایپ راکړه MP4 ده 849 KB. دلته تاسو ته چې دی څو دغه درکوي، مطلب 360 پکسله غواړئ، 140 غواړئ یا 220 غواړئ یا 1080 نو دا درکوي. درته اوس غواړو موږ دا ډاونلوډ کړو، په ډاونلوډ بټن باندې کلیک وکړئ او دا ډن کلیک کړئ. ګورئ ډاونلوډ چې دی اوس سټارټ شو. کله چې موږ راشو دلته غواړو چې وګورو نو تاسې به راشئ دغه ډاونلوډ آپشن دی، دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. اوس دلته معلومات کېږي چې زمونږ ویډیو روانه ده او ډاونلوډیږي. نو په دې طریقه باندې چې دی تاسې کولی شئ چې څه وکړئ، ویډیو ډاونلوډ کړئ. دا اوس ډاونلوډیږي، لږ انتظار به ورته وکړو. تاسې وګورئ ویډیو چې ده هغه ډاونلوډ شوه، دا اوس ستاسو ګیلري ته ځي. ګورئ که چېرته موږ د موبایل ګیلري چک کړو نو دې کې به هماغه ویډیو راغلی وي. دا ګورئ دا ویډیو ده، دا موږ اوس ډاونلوډ کړو. اوس راځو سټوري ته. سټوري به څنګه ډاونلوډو؟ سټوري به هم تاسې خپل آی ډي چې ده په ویډمیټ کې خلاصه کړئ او دې کې به چې دی راشئ بیک بټن به ووهئ، دلته به د هوم ته راشئ کوم ځای کې چې سټوریانې دي. اوس تاسې وګورئ چې کومه سټوري ستاسې خوښیږي هغه سټوري به تاسې پیدا کړئ. لږ به یې ریفریش کړو چې سټوریانې راشي نورې. ګورئ دوستانو زه اوس دې کې غواړم یو ویډیو وګورم د سټوري، هغې باندې کلیک کوو. غواړو چې ډاونلوډ یې کړو نو لومړی به دا سټوري چې دی پلی کړو. چې سټوري کله پلی شي نو د پلی نه وروسته به دا بیا ډاونلوډوو. تاسې وګورئ دا ویډیو چې دا پلی شوه، تاسې به بیا راشئ دلته، دې کې به بیا په ډاونلوډ آیکن باندې چې دی کلیک وکړئ. دلته تاسې وګورئ دغه آیکن دی، دا اوس سټوري ده، دې باندې کلیک کوو. زه غواړم چې دا ډاونلوډ کړم نو دې کې به هم راشئ، په دې ډاونلوډ آپشن به کلیک وکړئ او دا به ډن کړئ. اوس راځو دلته دغه کوم آپشن چې یې ورکړه دا ګورئ دې کې چې دی موږ سره دا ویډیو ډاونلوډ شوه. ګورئ دا ویډیو ډاونلوډ شوه. اوس زه په ګیلري کې ګورو، ګیلري کې چې دی زمونږ دا ویډیو به اوس ډاونلوډ شوي. تاسې وګورئ دغه اولنۍ دا ویډیو چې دا زمونږ هغه سټوري نه مو ډاونلوډ کړه او دغه دویمه چې کومه ویډیو وه دا مو چې دی د فیسبوک ویډیو نه ډاونلوډ کړه. نو په دې طریقه سره تاسې کولی شئ چې ډېر په اسانۍ سره د فیسبوک نه سټوري وي او که ویډیو وي ډاونلوډ کړئ.